السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو در روزه بس د اخری ورځی وشپیم په خیر نو دا هم د کندهار شاه بازار دی نو د اختر او د روزه ځنګړی بازار هم ده نو د مازګر ټیم دی اذان هم شروع دی نو تاسو بیا وری نو باندې را وتلای م نو راځي چې دا د اختر رنگینه در باندې ووینم چې دلته نو بس د اطراف او د شهر د مختلفو ساحو څخه خلک راځي د اختر لپاره سوداوي کوي نو موږ هم راووتلو موږ یو ګړی به وګرځېږو او په تاسو به هم دا د اختر ماحول ووینو راځي نو بلاک تعقیب کوي لا نو قسم قسم کلچې دي ماچی دي او هغه د ماچی او کلچې کیک او د ښار او د اطرافو بس خلک راځي دلته د اختر لپاره کلچې ماچې او ځینې د پوشاک شیان هم شاوخوا سته کخولۍ وه او دا شیان راغلی شرم ونه شرموي رضوان وای وداسې نه یي چې څوک یې در سره حمله کړي او رښتیا هم امکان لري چې راسره حمله یې کړي خو خیر خدای مهربانه دی روژه ده نه بیا راسره حمله کوي داسې نازواني به نه کوي دغه بیا خولۍ دی و دا شیان دي بس نو زه به ډېر غږېږم نه تاسو فقط ننداره کوئ دغه دی چاکلیت یا دی کیک مسنو نا غدا یا تا گوری بسته سیل کن کانو کلچیوی یا را رسېږ باندې بیا وچه میوه او دا شیان خرڅېږي وینې دغه دلته بیا اکثریت ماچي او دا شیان خرڅېږي او پر هغه طرف باندې بیا وچه میوه خرڅېږي بس نانو دا نو داسې دی چې د اختر خاص بازار دی ځانګړی بغیر له اختره بهلته نه دونه رشي او نه دا ګاډۍ او دا شیان یې پر دې ځای باندې قسم قسم کلچی نو دا داسې د روژه مات وخت دی د ټولو خلکو طبیعت برابر نه وي نو
چا سره مونږ چا خبره نه بټي لور سره وای نو باید ډیر احتیاط وکړي ځکه د خلکو طبیعت خراب دی درته اسمه تقریبا 400 تر اور رسیدم د 400 د چوک له خوا سره اغلم نو ایرات بازار یا ایرات دروازې او خات دلتم نسبتا نور اختران او ته بیروبار زیات دی سړک پر سر باندې دلتم بس دغه د اختر ماچی او کلچی او دا شان خرڅیږي نو داسې به ولاړ شو تر یو ځایه پورې نوی سړک دی په منځ کې له هغه بعده بیا د شهیدانو چوک دی هغه دی اجي وای زما کلچی پکښې راوله مستې کلچی دی هېڅ خبره نشته پکښې داسې ورته وګورې دا هغه دی نو په 400 چوک دی دا شخصي تلویزیون دی خلک فکر کوي چې بس یوازې د تلویزیون لپاره خلک راځي دلته ویډیو کوي خلک یې شخصي کې نه کوي یا اوس خو هغه سوشل میډیا یا ټولنیزې رسنۍ زیاتې دي نو هر څوک فیسبوک انسټاګرام ټویټر او یوټیوب او دې رسنیو لپاره ویډیوګانې کوي نو خلک فکر کوي چې ټوله ټي وي چینل والا دي نو تاسو راځئ یو ګړی به د مازګر د روژې ماحول در باندې ووینو په کندهار کې نو اوس تقریبا دغه ته راورسېدو دغه د پوشاک او د دې شانو ځای ته دلته بیا دا پکولې او دا شان خرڅېږي وینې ډېر خوندورې پکولې اجازه ده که نه ده اجازه چې تازه پخوي دا بیا ګندمک ډوډۍ ده کندهار کې ډېر ښایسته ډوډۍ ده دا سمبوسې دي رولونه دي بس نو ډېره مننه خوړای اسیم نو سروژه ده نوي سړک ته راغلم دا بیا دا خواږه شیان دي جلبیانې دي ورباندې ووینم څومره غټې جلبۍ دي ما دا اختر که روژه ما دا روژه جلبیو سره یو څه پرهیز کړی دی کنې دلته نو ډېر خوندورې جلبۍ په دې ځای کې خو ما دا اختر وبخښئ د اختر مختر مې په خوله راځي ما دا روژه یو څه د خوږو شیانو څه پرهیز زیات کړی و یو دوه وارې به مې جلبۍ خوړلې په ټوله روژه کې نورې نه دي خوړلې بس دلته بیا ترکاري و تازه میوه او دا شان خرڅېږي نه پوهېږم دا اوس څه رقم ورته لاندې دا افغاني دي د بلې خوا راځي څنګه یې ساتې دلته بیا دا نور د پرچون شان خرڅېږي لکه اوړه و غوړي و دا شان او د اختر میوه نو بس هر ځای شته هر ځای چې وګورې د اختر میوه پیدا کېږي نو بس له ښار له بیروباره راووتلو نو ښار به مو لیدلی چې په اختر کې د اختر خوشحالیانې به مو لیدلی چې خلکو سوداوې کولې نو اوس له خیره سره روژه ماته پاته دی نیم ساعت نو له ښار راووتو دا جاده ده وینوی بهیې خلک ټوله روان دي کورو ته نو موږ هم په دې جاده کې لمونځ کوو نو لمانځه بعد له خیره سره ځو کور ته نو ماښام د نهویشتم په شپه مو بیا له خیره سره بازار ته بیایو نو د اختر دا شپه در باندې وینو ورځ خو مو یو اندازه در باندې ولیدله چې خلکو سوداوې کولې نو شپه هم در باندې وینو نو په انتظار اوسئ د
راتلونکي بلاګوته، نو تر بیا د خدای په امان. ښه وخت.